हमजा أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زیم یاسر خان یو پیربیا تاسو په خدمت کې حاضر نن 38 میچ شروع کې دواله دي پیل بالو شو अठतीस वा मैच तेरे पाठक मायार और गड़ी सुपर किंग तर मंजा छे गड़ी सुपर किंग टास उगटू और द बैटिंग पैसा ले उकड़ा द फर्स्ट ओवर द पारा द पाठक मायार द साइड ना हमजा बॉलर दी हमजा रागे बॉल ओको द ओवर सेकंड बॉल द यौ रन जापा द गड़ी सुपर किंग बस्कोर की द गड़ी सुपर किंग द साइड ना द ओपनिंग द पारा तारिक रहीम औ तनवीर चोटा व लाड़ी फर्स्ट बॉल बांधे तारिक दा चेदे सिक्स हुआ हो यौ डेर ख सिक्स पाजले पाजले डेर जबरदस्त सिक्स डेर ख सिक्स तारिक रहीम द बैठना द अवलनी ओवर पर अख्तिताम बांधे द गड़ी सुपर किंग्स स्कोर दे मैम पायर है तो जज रा लम जज बयम जा आगो इजो दे है ना न पूई गया जैसे ना खबर दे जज बयम जा सही दे जा सही दे जा स्कोर अदनुम से दे अब तावा नवाज नवाज शाबाश द ओलानी ओवर पे इख्तिताम बांधे द गड़ी सुपर किंग स्कोर दे 1900 दे टाइम के नवाज दे बॉलर द द्वेम बाल लपारा नवाज रागे बाले ओको और यो डेर जबरदस्त सिक्स द चोटा द बैठना डेर कोले सिक्स द्वेम और शोरो दे द फर्स्ट इनिंग्स नवाज दे बॉलर बैट्समैन दे चोटा यो बल खबाल द नवाज द साइड ना देर जबरदस्त बॉल वालेकुम सलाम शबीर जान वालेकुम सलाम मुकरम खान हजूम में कोजा नवाज यो पेरा ब्या देर खबाले को औ बैट्समैन ने बीट को यो बल डॉट बॉल गुलामी सुबह जूम में को रो रहा था सो चेक के वीडियो संगा बॉलिंग
خبرین کې شاباش شاباش سالور چار چار سنگل لکھا جو والا شرا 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 یو بل شاٹ د چوٹا د بیٹ نہ د یو رن زی زاپا د گڑی سپر کنگ پر سکور کی د دویم صحیح دی صحیح دی پنچ دی د دویم ور پنځه بال او شو صحیح دا خان دل چوٹا ٹھٹ تیار نواز یو پیرا بیا دا بالنگ پر نشان بان یو ډیر زبردست سکس ډیر خو سکس طارق دا دا بیٹ نا یو ډیر خولی سکس دا دو اوورز په اختتام باندې دا گڑی سوپر کنگ سکور دے 32 دو اوور کے اختتام پر گڑی سوپر کنگ کا سکور 32 بغیر کسی نقصان کے بہت اچھا سٹارٹ ملا ہے گڑی سوپر کنگ ٹیم کو چھوٹا چھوٹا کولاؤ کولاؤ بس اسٹاپ کے سے ننگیال خان وعلیکم السلام سٹین لگ برکا لکا سٹین خوب پخپ پدا غپر ہوتے یار پلے ول کے دے یار د دریم ور د پارا د پاٹک ما یار د سائیڈ نا بالر دے اماد د بالنگ پر نشان بان اماد راغے بالیو کو د وائڈ اشارہ د امپائر د سائیڈ نا دے سرا د یو رن زے زاپا د گڑی سوپر کنگ پر سکور کے ارپانا ما تا پری د زیم خا اماد یو پیرا بیا دا بالنگ پر نشان باندے چھوٹا شاٹ والے دی او کیچ ڈراپ کو اماد کی ڈراپ کو یو ډیر لوز بالو خو د غغینا چوٹا پیدا و نه غستا وعلیکم سلام شوکت سنگل دیار خی ٹھیک ٹھاک اماد یو پیرا بیا دا بالنگ دا پارا ٹچ تھی ٹچ ٹچ دو رنز مکمل نورم زوم کما نور من زوم کو زاب اماد یو پیرا بیا دا بالنگ پر نشان باندھ اماد راغے بال یو کو بیٹ نہ بعد خپش ہوا بیا بیٹسمین دے طارق دا بالر دے اماد اماد راغے بالے او کو یو بل زبردست شاٹ ڈیر کلے شاٹ سکس رنز بونڈرے نہ بخر چھ رنز دش پگو رنز ہوئی زاپا دا گڑی سوپر کنگ پر سکور کی ہاں خم دل بالکل خوشی بھی دے طارق دیا اماد یو پیرا بیا یو بل زبردست شاٹ ڈیر خوش شاٹ پگ رنز ڈیر کولے سکس دل نواز یار بس کی ور سر ارور یار جن کسان ڈیر بیکار توپ کڑے دے یار گنی مون کو ڈیر آسان میچ پہ ایک اوور کے رنز پاتی شبیر د ملیشی انا سلام وی ابتاب وی ابتاب تم سلام وای شبیرو سلام نور سرو رستا غ وعلیکم سلام وی د سلورم ور د پارا د پاٹک ما یار د سائیڈ نا بالر دی ایاز
چې د دویم بال لپاره تیار دی ایاز راغې بال یې وکړو او بورډ اولنې کامیابی د پاټک معیار ټیم ته د وکټ په صورت کې یو بل بیٹسمین امتیاز دے بیٹسمین بالر دے ایاز راغے بال کو ڈیر خ بال کو ڈاٹ بال چوٹا دلے سرا چوٹا دے امتیاز دے طارق دا دے اسد دے میبون نبی دے او میٹھا دا ور سرا کسان دی وسال دے ور سرا ینگ کسان دی ٹیم کو خرے دا وی ډیر خوشار د امتیاز د طرف نه سالور رنزو اضافه د غړی سوپر کینګ پر سکور کې ډیر زبردست شاٹ سالور رنزو اضافه آیا یو پیر بیا گڑی سوپر کنگ پر سکور کی ایاز یو پیر بیا بالنگ پر نشان ایاز راغی بال یو کو ډیر زبردست بال دی سرا د سلورو اوور جو اختتام د چار اوور په اختتام باندې د غړی سوپر کینګ سکور دی 57 پاٹک بیٹنگ خری بالکل پاٹک سر بیٹنگ یار بند چار اوور پہ اختتام باندھے دا گڑی سوپر کنگ سکور دے 57 دا یو وکٹ پہ نقصان باندھے دا پنجم اوور دا پارا یو پیر بیا حمزہ چ ډیر خ بالر دے اولنی اوور کی 19 رنز ور کڑی دی دا خپل دویم اوور دا پارا بیا تیار ډیر خ بال یو کو ڈاٹ بال بالکل بیٹنگ لائن وسر خدی سکور بکول غواڑی حمدلہ حمزہ یو پیر بیا دا بالنگ دا پارا تیار حمزہ راغے بال یو کو چوٹا دا بیٹنا او دے سرا چوٹا رن او اے احسان صحیح دی وکټو لا کې دې زه نه یم او ته دا غلط نه یښه غلط فیصله م کوم شاباش حمزه شاباش حمزہ یو پیر بیا بالنگ پر نشان حمزہ راغے ڈیر خ بال یو کو ڈاٹ بال ڈیر زبردست بال زنانہ تو وای وے رازے کرا جیے
राजे छोटा बस गलती उगड़ खाम दिल यार पदर पाकिस्तान का नखरश है हुआ लाश के रंजा गस्त खसेट हुआ वो दादा दिल सर खम मुखा हुआ यार वालेकुम सलाम नौशार संग आई खई ठीक ठाक बस की भोजन जान दन उड़को भोजन गोरा भोजन जान दन उड़को ये तो बोले जैसे रंग आखो खाओ बाद नौ थारा नहीं गोले का उठी जाना पदेश क्या जम गलती कर जा रही थी माँ की मीठा चेम रही थी मीठा सही हो हमजा यो पेरा ब्या बालिंग द पर तैयार हमजा रा गए बाल यो को औ यो बुल डॉट बॉल हम जाओ पेरा ब्या बारिंग दर तैयार ना बोल दे इम्तियाज खाम दिल यार वलाड़ देखो मजे नहीं बालर पेन तेज दे वे ना वाली खुदे दे खैर कही वाइड बॉल द यो रन इजाफा द गड़ी सुपर किंग पर स्कोर की हमजा या उडेर खबालर दे आओ पवल न्यू वर की अगर 19 रन वर कड़ी द्वेम वर एडेर कामयाब रवान दे हमजा या पेर अबिया द बॉलिंग द पर तैयार या उडेर खशार द इम्तियाज द साइड ना द सलोर रन इजाफा द गड़ी सुपर किंग पर स्कोर की 4 रन हमजा दे बिल्कुल हमदिल हमजा बालर दे हमजा या फिर अब या द बालिंग द पर तैयार हमजा रा गई बाल ओ को डेर खबाल बिल्कुल दे टीमों के बतिया वो टीम उजी हम दिला दे पसे ब्याह नोट दुआ मैच दिया गया कि बतिम ये उजी दा कोट और दा खान गड़े मैच थे सेकंड टाइम के हमजा या फिर अब ब्याह बॉलिंग द पर तैयार हमजा आ गए बाल ओ को ढेर जबरदस्त शॉट और दे सरा ओ यो रन इजाफा द गड़ी सुपर किंग पर स्कोर की अपडेट रखा द स्कोर अपडेट पंचुअर के 64 रन दी द गड़ी सुपर किंग द पाटक मायार हिलाफ अयाज दखपल द्वेम उर द पारा तैयार 64 पंचुअर के 64 रन बॉलर दे अयाज बैट्समैन दी इम्तियाज अयाज रा गए बाले ओ को या डेढ़ जबरदस्त शॉट द इम्तियाज द बैट ना द
شپګو رنزو اضافه د ګړی سوپر کینګ په سکور کې ډیر کولی شاټ ایاز یو پیره بیا د بالینګ د پوره تیار ایاز راغی بال یو کو وایډ بال امپایر اشاره وایډ بال ټیمونه پکې دی روره تقریبا 11 ټیمه جوتی دی پری کوارټر فائنل ته باقی د لیگ میچونه پاتې دي سلور پینځه ټیمه دی دینه بوزي بیانو ایاز یو پیره بیا د بالینګ د پاره ته ډیر زبردست بال ډیر ښه بال د ایاز د سایډ نه سکور کم دی بالکل مکرم خان سکور کم دی یار سکور ودرې د ولا کې خو په تین ور کې تقریبا 50 رنزو او وس 5 کې 64 دی دی ور نه علاوه ایاز یو پیره بیا ډیر ښه بال یو کو ایاز د یو رنز اضافه د ګړی سوپر کینګ په سکور کې یو بل معمولی دا کئی ٹچ خیر زب پو یہ گم بیاد دا یو بل نوی بیٹسمین چې کم په سٹرائک بان ولاړ دی حبیب النبی ډیر ښه بیٹسمین دی او ډیر زبردست بال دا یاز د سایډ نه ډوټ بال ډیر کولی بال زړه دې وچاو دو یو ښه سیکس د بیبون نبی د بیټ نه ډیر زبردست سیکس لانګ سیکس ډیر غټ سیکس و لګې دو اکرام وراره اکرام دی وراره ته وی بال راواله لکوره بال تیار دی زه خیر دی هغه وی وی کراوی نش توي بیا پسې زه ورزم وی معصوم شته دی اخوا ته ولې راوړې دی خپل ته بری تماشا کوله چې یو بال درتلو جوړه غږ بری ما سره خو نه دی هغه سره دی وای 78 سکور دی په چی ور کې د ګړی سوپر کینګ وم ور د پارا یو بل نوې بالر راغې امتیاز شاټ او ډیر زبردست شاټ شپږ رنز دغه ورشه دغه نشته سو کیار دل تمه کې نه ها واړه بره پس بیا راځي بره بالر یو پیره بیا ډیر خباله وکړو ډاټ بال دک معصوم میں ورو لے گئے شبش شبش بولٹ امتیاز آؤٹ شو دا بالر پر دریم بال باندې امتیاز بولٹ راتلون کی بیٹسمین وصال بالر سے نوم دی نومان بالر دے نومان نومان دخپل ور د سلورم بال د پاره تیار نومان راغی بال یو کو یو پی یو بل ډاٹ بال د اوم ور لاس بال بالر دی نومان نومان راغی بال یو کو او مثال چا ټو چا ته یچو
ګورو چې سکیږي دې سره دوارنځا مکمل خلاص بال سوري لاست بال د اوم ور لاست بال بالر دې نومان بیټسمن دې وصال نومان راغې بال یو کو دې سره اوم ور سړتا اورا سېدو د ستور په اختتام باندې د ګړی سوپر کینګ سکور دی 86 ساتور کې اختتام پر ګړی سوپر کینګ کا سکور ہے 86 4 وکټو کې نقصان پر اے چوٹا بالر بیا بولڈ حبیب النبی بولڈ شو سکور کم دی بالکل خم دل بس دوی بیکار تو بگو دا ہوئی سر خو بالنگ نشتا کم از کم چه 130 40 پوری دوی سکور کڑے وی دی بالنگ مطابق او دوی سر پیداوانا کستا دا دی کمزوری بالنگ نا سا ویدیر تا پاس کی جی ما خوشی ہے ما شوم ته می وید ته ودرې غل کنه یا اوس نه راکنه مخامخ کې ناغل ته سوري دي منجوري سړ تکې نه بیا بل پیسې در کم شابه نرا او پزلي پزلي دې می درولې ګو سټریټ ها ویرا ویرا بخپل وو بالر یو پیر بیا د بالنګ په نشان بالر راغې بال یو کو د نوید د سایډ نه شاٹ او گورو چی سکی گی دے سرا نوید پاولنی بال آوٹ بالنگو سرا بلکل خانه دے خمدل خود دوی سپایده وانه گستا از زکا چی اولا که تقریبا تین که 50 رنزو او دا اوس تقریبا 50 که دوی سا 36 رنزو کرنو دا خوی سکور ندی او بالران کمزوری دوی خب بالر دوی گیر کو کمزوری دوی نبت شو کنا سالا سالا بال دا کون اولا راولا مکم از کم چو دا رنز پکی راولا اخری په خری مګ او د خخه بالونه نه باب سټم کې وته بالر یو پیر بیا د خپل ور دریم بال د پاره تیار بالر راغې بال یو کو او ډاٹ بال بالر یو پیر بیا د بالنګ لپاره تیار او د ویسال د سایډ نه ډیر زبردست سکس د شپږو رنزو اضافه د ګړی سوپر کینګ په سکور کې شابه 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 بال ته وګوره کولا او دین زره شاټ وو بل ډاٹ بال دا یو بال هیټ کې شابه بس چوٹا ہم بے کارتو بو کو خمدلہ او خمدل وی چوٹا تا وای چی تاولی نکول چی تاو ساگتا لگی آئی بس دا بزن دا سرپراز اگا لو با اکڑا او جان رن اوڈ کو اوار لاز بال او لاز بال باندیم ویکیٹ دی سرا دا پسٹ اننز ہاتھ ماں تریان وی خوشا بی وره تا پوست کو چی اسی اونو یو چا کو لگی دا نور خو پک جو زوام گنی سن دی شوی بس بان وی بی تریان وی بت وی نی نگه چلی ترج بیا ترج بیا دا بال لگ دا کدا گریپ تیلر کاو بدون اندر ټیپونه ته باین کړی دا مې چنګم بیل لري اسام دې دومره ټیپونه دا خرچې دې پرون کړی دا یا اسام دې نوی باډی ننګم راوړی وو ځکه بیټینګ پکې کې خیر دی دا وال دا ولي ترج بیا تا خو مال بال لا کو درمه نه کو درمه کو
मैं ताऊ का तो देर कम रंज दी बिल्कुल शौकत खान बस मुंगूरू वो सिसकी की द मैच को इस पता नहीं लगी ना कौन स्पिन दिया ऊपर अगर दिन तक रहे ना कौन सही त्रियानवे टू इन दी मरगरो गड़ी सुपर किंग चिकम दे फर्स्ट इनिंग्स के त्रियानवे रन टारगेट वर को पाठक मायार था और वो पाठक मायार बैटिंग चिकम दे रउजी नुगुरु चे सिकी सदा त्रियानवे टू इन दी गोलिनो अजी सेब तबर सलाम वाम अरोरा बस खमदे लगा अखवालाड़ उस तस्वीर मस्वीर अली अरे वड़ोना और मुनिर जमाना मैच को छोड़ दे बिल्कुल ता तो मैच पर उन्हें ढेर गरम हो और दा मैच बस टीमुनान दुम रहा लगा नहीं दी द द पाठक मायार द साइड ना द ओपनिंग द पारा अब्ताब और जवाद तैयार पर स्ट्राइक बांधे दे अब्ताब पर नॉन स्ट्राइक बांधे दे जवाद द गड़ी सुपर किंग द टीम सरम डेर खबालिंग दे और द त्रियानवे रन टारगेट चे दे द गड़ी सुपर किंग पाठक मायार तवर खड़े दे द पाठक मायार द साइड ना वो अफ्ताब और जवाद द ओपनिंग आगाज कई द स्ट्राइक द पारा बैट्समैन चे दे दा दे अफ्ताब चे डेर सीनियर प्लेयर दे तालुके द पाठक मायार सरा दे बालर दे नवेद चे अगम डेर ख बालर दे नो उस गुरु मुंगा चे सकी डबल टीम खदे रद्वी बैटिंग कम खदे मुंगा गुरु चे सकीगी बॉलर दे नवेद बैट्समैन दे अफ्ताब सीनियर नवेद दखपल बॉलिंग द्वेम बॉल द पारा तैयार देसरा द द्वौ रन जो इजाफा द पाठक मायार पर स्कोर की नवेद यो फिर अब याद अब बॉलिंग द पारा तैयार नवेद रागे बॉल यो को माउली दूप में फेर को चढ़ता छवि में सही दे विकेट ही न दे वाली तैयार रड़ी मजो और सही ना मास वो नहीं लग गया यो बोल खबाल आओ अब ताब आउट देर जबरदस्त बाले को बालर नवेद देर खबाल हो देसरा अवल ने कामयाबी द गड़ी सुपर किंग टीम था द विक द विकेट पर सूरत की मीठे विकेट वागस बिल्कुल नवीद मीठर खमदेला नातलून के बैट्समैन अयाज चेर ख बैट्समैन दे वो गुरु चे अयाज सकई
نبی د د بالینګ د پاره تیار نبی دراغي بال یو کو ډیر زبردست بال یو کو ډاٹ بال ډیر خ بال د اننز د اولنی ور لاست بال او تقریبا دو دی که تین رنز دی نوید یو پیرا بیا دا بالینگ دا پار تیار نوید راغی بالی اوکو دیر خو بالی اوکو او دا یو رنز زاپا دا یاز دا طرپا اپ دیٹ رو را 93 ٹوین دی دا گڑی سوپر کنگ چکم دی پاتک مایار تا 93 ٹارگیٹ وار کرده دی شیرولی او پا ایک اوور کې د پاتک ما یار 3 رنز دی او یو وکټ ته اوټه نورم را دی دا څه کسان نه ورو کولا و ځکه کسان راځي ذاکر خټک سنگ یار خان صحیح دې کې لکتا واست او ورو بس دسی ورته وایا د دوی موور د پارا اسد د بالینګ د پاره تیار بیټسمین دی ایاز ایاز راغی بال یو کو ډیر خ بال امپایر اشاره وایډ بال دی وایډ سره د پاتک معیار سکور 4 دی یو وکټ په نقصان سره اسد یو پیر بیا ډیر خ بال یو کو او بیټسمین شاټ هوا ګورو چې سکیږي دوارانز دوارانز وی زاپا د پاتک ما یار پاس سکور کی چھوڑا دا ایریا والا شابا سہی دی بالے دکان گٹی اسد یو پیرا بیا ډیر خ بال یو کو ګورو چې سکی دی او ډیر زبردست کیچ ډیر خ کیچ دی سرا یو بل نقصان د پاتک مایار ټیم ته یو دوه ډېرې ښې وکټې پرېوتې چې اولنی وکټ آفتاب سینیئر او دویم وکټ چې دی د یاس په شکل کې ایاز ته اوټ شو بالکل خمدل بئ سړو پوزیشن معلومیږي دې ټایم کې خو ډېر ښه روان دی بالینګ هم ښه دی ینګ کسان دي ورسره نو ګورو چې څه کېږي یو بل بیټسمین د پاتک مایار د سایډ نه د بیټنګ دپاره راغی په سټرایک باندې ډېر ښه شاټ یې وو او ګورو چې څه کېږي چوټام په شا روان دی یو بل ښه کیچ ډېر ښکلی کیچ درېم وکټ د ګډي سوپر کینګ بالرانو چې کوم دی اصل کو بیټسمین او نومان چې په 0 اوټ شو بیټسمین څه نوم دی یو بل بیټسمین آسم راتلونکي بیټسمین آسم او په سټرایک باندې دی جواد بالر دی اسد بالر راغی بال یو کو ډیر زبردست بال یو کو ډاٹ بال ډیر خ بال ډیر کولی بال اسد یو پیر بیا بالینګ د پاره تیار ډیر خ بال یو کو ډاٹ بال یو بل ډاٹ بال لاس بال دی رڈی د دوی مور لاس بال ودری کا جواد ہے بالی لوز را دی صرف ودری کا شاٹ ما وہی بال اسد یو پیر بیا ډیر خ بال یو کو او د جواد د بیٹ نا سالور رنزو اضافه د پاتک ما یار پاس سکور کی صحیح دی خبر ہے
کې ولا پکاره رنزو دوور کې 10 رنز د پاٹک ما یار د دریو وکټو په نقصان سره شاوی اگر کٹ پہ مگر آوٹ چوا یار خبری بل دونا بلر خبر نہیں اگر یار بڑا بس ریکٹ تے یار خبر دیسی دیسی بالر دی وصال خپل بالنګ په نشان باندې ډیر خپل یو کو او ډیر خپل فیلډینګ دا ست د سایډ نه امپایر اشاره ناټ اوټ امپایر هغه دی زما ریپلیسمنت سوق دي ستا ریپلیسمنت یار سو وایدا تیمور ولاړ دی پکې دغه او چې دنو وصال خو ولنی بال خو کو خو ګورو وس مخ کې چې سکیږي کنه وصال یو پیر بیا د بالینګ په نشان ډیر خو بال یو کو او نوې د فیلډر دی یو بل وکټ دی سره سلورم وکټ چې کم دی د پاٹک ما یار ڈیر خبال کو ڈیر زبردست بال ڈیر خ گیم روان دی دا گڑی سپر کنگ دا سائڈ نا وصال یو پیر بیا دا بالنگ دا پارا تیار بیٹسمین سنگھ صدام اماد بیٹسمین دی آسیم اسیم یو بل خشاٹ ہوا گورو چی سکی گی وصال را گئی کی ڈراپ شو امادا دی پیچ پارے صرف تا نظر وا چھے بال تو ہو رہے بال سنگ دے کیمرے والو پتہ نہ چھے اور نہ گا نور جان بس بال تم اسی نہ چھے لگا خرم کون باغا اے کون باغا نور اے کون باغا نور درے چکی والی او بے گے دی بز خلاص کم خور چھ میچ نمبر راش دی بزنگ اے دی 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 بزنگ سوری بیا پڈ زوری تا واورے دا او دا سے لو بور سرا حکم شبیر جان بھائی ز افتاب افتاب شبیر وئی ویتا سولے دومرا تا دی کا شبیر جان د ملیشیا نا ستا میسج ما پاس کورو ر بس وئی سو کو ایدا کا شی دے وصال یو پیر بیا د بالنګ د پاره تیار ډیر خو بال یو کو ډیر زبردست بال دریم اوور شروع دی د سیکنډ اننګز یو بل ډیر ښه بال د وصال د طرف نه دې سره د دری اوور جو اختتام تین اوور کې اختتام پر پاٹک ما یار کا سکور ایک شاله کا تین اوور کې 14 تقریبا سالور دی که 15 وکټ اوټ دی بالنگ خو کو بالکل خمدل وصال بالنگ ډیر خو کو پدی ور بالون خوښت چار اور 14 رنز کتینا تین اور شو تینا اسد د خپل بالینګ د لپاره تیار اسد راغی بال یو کو ډیر خه بال یو کو او پاپټم باندې شاټ ولګی دو د یو رنځ زپه د پاٹک ما یار پاسکور کی اسد د خپل
دویم ور د پاره تیار دی یو بال وکو دویم بال د پاره تیار اسد راغی ډیر خ بال وکو چینج اپ پیس بال ڈاٹ بال کورس دی په تین اوور کې 14 رنز دی وقاص خان او سلور دی کې 15 وکټ یې اوټی اسد یو پیر بیا د بالینګ د پاره ډیر ښه بال یو کو ډیر ښه ځای پکې صحیح کړی دی میچ دی نیمر ګل پی ٹی آئی د غړی سوپر کینګ غړې او پاٹک مایار علاقہ نو بال خو نه کوي اسد د خمدل اسد نن نو بال نه دی کړی ډیر ښه روان دی سړی یار خو سی بی خیره ماته ده ڈیر خبال اسد یو پیر بیا د بالینګ د پاره تیار ډیر ښه بال یو کو او ډیر ښه فیلډینګ د چوټا د سایډ نه دوی په کار دی کنه اوس ته بیا سم نو سم پوزیشن سنبال دیو چارو اور سترہ رنز پنجہ کھلاڑیاں نے اٹھ تو صحیح نہیں ہوا نہ پنجم اوور دا پارا حبیب النبی بالر تیار کیپٹن کو چوٹام دے او طارق دام دین یار سی ہوا جی سوک تے کیپٹن مون تا کو پتہ نشتا خام دلا چار رنز تے سالور رنز وی اضافہ دا پاٹک ما یار پاس سکور کی شاباش ترا ٹیٹ را شالا پیلا بال چار رنز حبیب النبی او پیرا بیا دا بالنگ دا پار تیار ڈیر خوشاٹ زبردست سکس دا سیم دا بیٹنا دادا جے وی او راشد نشتا بالکل جے وی پڑے اٹھے دے او راشد ہم پہ دکان کے دے حبیب النبی او پیر بیا دا بالنگ دا پارا تیار ڈیر خبالے او کو یا ڈیر زبردست سیکس لانگ سیکس ڈیر خ سکس یو او بیٹسمین دے آسم سوکھتا نا یہاں سے یو بل سکس او ڈیر خکیچ گورو چی سکی گی کیچ ڈراپ کو او دو رنزو چلی بیٹسمین واغستا حبیب النبی او پیرا بیا ڈیر خو بال یو کو ڈیر زبردست بال حبیب النبی دی طرف نا واو واو بیبون نبی او پیرا بیا دا بالنگ دا پارا تیار ڈیر خبا لے اوکو ڈیر زبردست بال وسی پکے جے صحیح کو خو کے میں لاڑو اور سو وش ولو پانچ اور پین تیس رنز پاٹک مایار ¿Qué es el rap show? ¿Qué es el rap show?
پنچور پینتیس پینتیس بال رونی سپس لے نوید یو پیرا بیادا بالیم دیر خوب بالی وکو دیر خوب بالی وکو نوید یو دیر خوب بالر دی تیار قسمت سات وار نکو آؤٹ شو بولے دکانداری خبر ہے خبر ہے کراس لائن ڈیر مکوزی گا کنا دا خو غٹ کراس لائن دی بار بنزی سی مٹ نہ کدا شو بیا نو دی چانس ور کاو میچ مزہ کو نشتا بالکل یار او خ فیلڈنگ دا چھوٹا دا طرف نہ شاباش ما کی مرا فری دا بال چار بال چھ چار شاباش مش پگم ور سالور بال شوی دی پنجم بال اولو رن بڑھیری خمزہ یارا چالیس پورے بائیس تھا خوشا سینتیس رن دی پچی اوور کے خاں دو اوور کے بئی تقریباً پچپن پورے پچاس پورے بپا کی پچپن پورے وشال او پیرا بیا بالنگ دا پارا تیار او لو پیر خوب بالنگ کیا اپیت کو سبیر خطرناک لگا کئی لے نا شاید میچ نہ دی دادا میچ تا گڑے سیکنڈ ٹیم دے دا چوٹا دا دے ٹیم دے وشال دے پکی او نوید میٹر پکی تارک دا دی پکی دا ٹھول دی پکی وائڈ بال اسی دب تا تا خمال لس پیری ہوئی چھے ٹارگیٹ سو دے یار تریانوے ٹارگیٹ تے کنا پتا جو دیر ٹینشن دے یار دا دغی زینا پتا ہی لگی نو اسی دب دیر خبال دیر خشاٹ دا خنزہ دا بیٹنا دیر کلی شاٹ چی رنس سوکو حسید مڑا یو بل سیکس خمزادہ بیٹھنا دیر خس سیکس وشال اگر ملگا ٹیٹ راشا ٹیٹ دوشی تسی ضرورت ہی آرہا سو
ډیر ښه بال ډیر زبردست بال د وصال د سایډ نه ډیر ښکلی بال پیقه جی ته وایا کپتانې نه سټیپ ډاون شه مکرم خان خان کم ځای دی مکرم خان سرکړې یو بل سیکس ډیر زبردست سیکس د حمزاده بیٹ نه حمزه مخکې پکارو یار دو میچ دی بالکل راشد احمد دا ولنې میچ دی دوه میچ بیا د کوټ او د خانګړې ټیمونو تر منځ دی تاریخ پکې سکور تقریبا هغه درې دی که څلور چکی هغه واله ډېرې خې خې چکی واله اوله کې سټارټ خو ډېر ښه ور کړو په تین ور کې 50 سټارټ ور کړو وروسته بیټسمینانو بیا څه خاص کار کردګي و نه کړه او ستور کې 57 رنز دی د پاتک معیار لاس ټور دی د اننس تقریبا چې د 30-35 پورې رنز به پاتې دا میچ هیڅ پته نه لګي خو میچ د ګړی سوپر کینګ په تله کې دی امتیاز د لاسټ ور د پارا رنز 57 رنز دی بای په ست ور کې میچ څو غټي میچ د غړې ټیم غټي په لاسټ ور کې 35 تک سپات دي دسې او یو دویم بال شو دا حمزه چکا کړه دا هغه تېلې ویلې تیمور و دراولې چوټا دې شټ ډېر ښه بال دا امتیاز د سایډ نه د امپایر اشاره وایډ بال لکه بالر بالر خبرې مه کوه ګوره کینه ودی ګوره ښه ډېر ښه بال بال یې راودنګو یار او کیچ خو دې نشي اغستی خو بیې اغستو یار او دې سره ګړی سوپر کینګ میچو ګټو یو دا دې دیکھے بمون لسوک دغه را کی د دوی پلی ټیم کې د میچ بارا کې سب پل دغه بمون ته چوٹا استاس دغه دیار تاسو مونږ ته مبارکي وایو د میچ الحمدلله میچ ماشاءالله خوین کو ها دغه خبرټیم کو نو د وسط خبالنګ کو بالکل بالکل ماشاءالله ټیم ورچه خو مو ډیر خبر برابر روان بس کمبینیشن هم ډیر برابر وو ټولو ینګ پلیئرز جو کنه بالکل بالنګ بیٹنګ خب ټولو خپل پرپا می چې دی هغه دا کو بالکل ډیر مهرباني ٹھیک شو مبارک شي دویم میچ د پاره مونږ تاسو ته لایو راځو تقریبا یو 10 منټ بعد